او سبع نيم ومدرش انوش وشكلا معاذ بن جبل رضي الله عنه يمن راغي من الرسول صلى الله عليه وسلم بقبر ما يتير شو اغي ونمندو الدنيا نتلو فاغا وخكي الرسول صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل تا نسياتونا كريو او طريقة دعوتي وتخوليو ناولني خبره وتذكره وانك تاتي قوما من اهل الكتاب من اهل الكتاب تبرديس قوم سر ملاويكي چاغا اهل الكتاب ندي يعني دغو سر علم شتي ولا زام بوتو تيار ساتي فادعوهم الى شهاده ان لا اله الا الله واني رسول الله اولا ني دعوت بولا ستر بتوركي ها التوحيد تربت داغين بعد بيابو تلا منزل مساله بيانكي كده مؤمن لا بيابو تلا زكاه مساله بيانكي خوتي سو بوريد التوحيد ني من لي نيو عمل فايدنا وركي دا خبر الرسول صلى الله عليه وسلم اغته هو نو دا ولني شرط شو دوانو دا بارا چی دوانا با مسلمانانی خزا او سره دویم شرط عقل او دریم شرط بلوغ دوانا شرطونم یوز ذکر گوزه که چه دی دلیل یوزه ده چه عقل کار کی پا لیونی بانده حج و عمره نشتی او پا ماشون بانده حج و عمره دا نشتی حدیث که دار ازی امام ابو داود رحمه الله روله مشهور حدیث ته رفع القلم عن ثلاثه د درې قسمه خلکو نه الله قلم اوچت کړی یعنی دوی سره حساب کتاب نه کوي عن النائم حتى يستيقظ کوم سړی چې ویده دی راپاسېدو پورې که د څه وکړو د هغې د سره حساب کتاب هغه نه کوي ځکه چې عقل هغه د په اختیار کې نه دی وعن الصبي حتى يحتلم او ماشوم تر دې چې بالغ شي وعن المجنون حتى يعقل او ليوني ده عقل ده نطلوب ولا لا دسر حساب كتاب نكي ندويم شرط شو عقل شي عقل كار نكي نو بدبا ني حج ومرم نشتي دريم شرط شي شو بلوغ شي دي ببالغي ما شوم بني حج نشتي او ده بلوغ علامات ده مقبار بار ذكر كري بدرسونو كي د سړی د پاره د الک د پاره درې دي او د ښځې د پاره سلور دي اولنی علامه چې احتلام ورته وشي غسل بلازم شي الک او جنۍ دواړو د پاره دا علامه ده چې کله دسې وشو دا بالغ دي دویم چې د عورت خوا او شا کې ویښته راوخیږي نامنه لاندې الک او جنۍ دواړو د پاره دا علامه ده او دریم چې پنځه کاله عمر یې پوره شي و بعض داسې شتي هلکان او جنکۍ چې نه هغوی ته احتلام کیږي او نه د هغوی نامه نه لاندې ویښته راخیږي نو دی به نه شي د هغه دیرشو څلوېښتو کالو به شي ها انتظار به کوو نه پنځه کاله چې پوره شو اگر که دوه علامې نه دي راښکاره شوي خو دی څه شو بالغ شو زنانه لپاره څلورمه نښه هغه دره چې کله پرې د حیز وینه راشي چې د حیز وینه پرې راله نو دا بالغه شوه اگر که دا نور علامات نه یې راښکاره شي ماشوم باندې حج نشتی خو ماشوم که حج وکړي نو حج د هغه صحیح دی او اجر به یې هغه ته هم میلاویږي او مور پلار ته به هم اجر میلاویږي رسول صلی الله علیه وسلم پسې یو زنانه راله د حج په دوران کې امام مسلم رحم الله روایت راوړی او د هغې سره ماشوم هغې راوچت کو رسول صلی الله علیه وسلم ته داسې ویلي یا رسول الله علی هذا حج د ده لپاره حج شتي حج صحیح دی رسول صلی الله علیه وسلم ته نعم ولکې اجر او د ده حج صحیح دی او ستا له به الله اجر درکوي خو دا مسله یاده ساتئ چې ماشوم حج وکړي نو فریضه پرې نه ساقطي فرض حج پرې بیا هم پاتې شو او دا حج بره ده نفلی شماره لیکی دلتا بلا مسلا ما شوم تا احرام چول جایز دی خسیل دوم را احتیاط پا که پکار دی چی ما شوم کی فرق خسی و ما شوم دی دا شپگو وو کالو دی دی و خیار دی خبر پویی یو ما شوم دا کال دو دی نو دی پس پویی
باز ما لیدلی دی ما بخپل سترگو لیدلی چې د میاشت دو میاشتو ماشوم ته احرام اچولی نو ماشوم هم په عذاب کې او ځان هم ستړی کې صرف دې دپاره چې خلکو ته بیا ووایو چې هاو دم حج کړی او دم عمره کړې ده دا اول نه دې خبرو ته سوچ پکار دی هکه ماشوم هوښیاري تنګول نه کوي نو بیا صحیح ده لکه چې دی به تا سره حج کوي طواف به کوي صفا مروه جمرات به ولي دا ټول عبادات چې ته کوې دا به دی هم کوي نو چې بیا دې وروسته تنګوي نو د هغې نه ښه دا ده چې احرام ورته وانچي او بعض موسمونه هم دي سي لکه مثلا د حج موسم شو ګڼه ډېره یا د روجې موسم شو په روجې کې عمره کول ګڼه ډېره په دې کې دا تکلیف میلاویږي ما چاوته چېرته دې څه موقع باندې عمرې له راغلي چې ګڼه نه وه بیا ورته واچوه احرام څه حرج پکې نشتی خو دومره ده چې دا عبادت به پوره کوي نو ماشوم دی بیا به وروسته که نشي کولی نه تا به هم تنګوي او په خپل هم تنګ شو دا مسئله یې د ساتي دلته د څو شرطونه شو درې څلورم شرط هغه حریت دی چې دا سړی به ازادي مریي او وینځه باندې حج دا نشتی وجه دا ده چې دی مصروف دی د خپل سید په خدمت کې او دلته دا فایده یې د ساتي چې غلام او مریي هغه چا ته ویلی کیږي چې هغه د کفارو نه په جنګ کې راوستی شوی او په پیسو باندې یا خرڅ شوی او بل کس اغستی دې ته غلام وایي دې ته مریي او وینځه وایي دا بعض عوام د غلام په دې اصطلاح باندې نه دي پوه نو که ته چا سره مزدوري کوې نو وایي دی ده سره څه دی غلام دی دا جي وایي موږ غلامان یو چا ویلي چې موږ غلامان یو خو ازاد یو الحمدلله خا بعض په دې کې خطا کیږي د کور کې چې کومه نوکره کار کوي نو دې ته وینځه وایي نو وایي چې د هغه دا مطلب وي چې د دې به مهغه شان مسئله څنګه چې د وینځي نه په دې کې او په خادمې کې فرق دی کور کې چې کار کوي او صفایي کوي او پخلی کوي نو هغه په ایجار باندې په پیسو باندې په تنخواه باندې د هغې سره اتفاق شوی دی هغه څه داسې نه ده چې تا په جنګ کې راوستې دی یا دې په پیسو باندې اغستې ده نو دا مسله یاده ساتئ چې په دې کې چې ته خطا نه شي او ځان ته د دې نسبت مه کوئ چې موږ غلامان یو یو لګیا وي زه یو کمره کې ناست وم یو مفتي صاحب پکې و مفتي صاحب د کورنۍ مفتي او د خبرو وارې چاله نه ورکوو نمبر یې چاله نه ورکوو لګیا و کړله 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 او بس په دې منځ کې دا فتوه م راواچوله چې دلته سعودي کې چې کوم خلک اوسیږي نو په دوی باندې مسافر په دوی باندې جمعې مونځ نشتی نو په دې نورو خبرو کې خو ته ما څه نه وي ځکه ما جاهل له جاهل سره به څه خبرې کړې دې کې مې را ټینګ کړو ما ګوره دا خبره ته ډېره غټه کې داسې نه چې ډډې ولګوو مونځ راباندې د نه مونځ نشتی به موږ باندې جمعې څه وجه موږ غلامان یو په غلامانو باندې جمعې مونځ نشتی ما دا خبره دې برابر وکړه چې په غلام باندې جمعې مونځ نشتی دا خبره یې صحیح ده و خبره داره چې الحمدلله زه غلام نه یم غلام ته نو خپله خبره کوه ازاد سړی چې د ځان ته غلام وایي د غلام ژوند خو د ذلت ژوند وي د ده مال دا غلام چې مړ شي که نه د ده مال د ده بچو ته نه پاتې کیږي مال چا ته پاتې کیږي مالک ته پاتې کیږي او دی وایي زه غلام یم بغیر د هغه د اجازه نه دی څه نشي کړی حج بي دغه دی نشتی جمعې مونځ بي نشتی او دی وایي موږ غلامان یو نو ما دا خبره دې صحیح ده چې په غلام باندې حج جمعې مونځ دا پرې نشتی خو الحمدلله موږ غلامان نه یو که ته یې نو ما هغه ته د خپل حالاتو نه په خپله ښه خبرې او موږ خو ما غلامان نه یو یو حدیث کې دا راځي امام بیهقي رحمه الله راوړی دی ایما صبی حج هر ماشوم چې حج وکړو
ما شوم ده بالغ شوی نه ده هجی او ثم بلغ الحنث او بیا ورسید وسط بلوغ ته بالغ شو فعليه ان يحج حجة اخرى نو ده بل حج کی لو کوال اغا حج من گوی جاغ سیش مار شو اغا نفلی شو وأيما عبد حج وهر مرئي غلام وينزي حجك ثم أعتق وبيع أزاد كريشو فعليه حجة أخرى فعليه حجة أخرى نبدبني وبل حج باتري جاغ فرزي حج نكتشرت يو غلام أو مري راغي أو هجيوكو هجي سيدي كن سيد ها هجي سيدي ومسألة سنة مسألة دارت داب نفلي شمار لكي داب فرزيها جني والله أعلم يسو شرطون شو سلو دا آغا شرطون دي چي دا خزي و دا سلي دا پارس دي شريك دي بنزم شرط استطاعت او بدي كبا تفصيل كو استطاعت بدي مسألة كبا تفصيل كو ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا او بخلقو باندې لازم ده چې دوی به د الله د کور حج کوي خو شرط دا چې من استطاع الیه سبیلا د چا چې طاقت یې طاقت به دوه قسمه یو بدني او بل مالی بدني طاقت دې ته وایي چې د ده په بدن کې دومره طاقت یي چې دی دا سفر وکړي او د حج د کم ارکان واجبات دا پا صحیح طریقی سر ادا کی دیتا بدنی طاقت ہوئی مالی طاقت دیتا ہوئی چی دا دا سر خرچی چی دی پا غیبان دی ورسی دا اللہ کور تا اول تا پی عبادات پا صحیح طریقی سر ہو کی او چا تا پا کی محتاج نہیں صرف دیسی شنو بیاغو حج و طولو باندی لازیم دی دیسی دکن ها که دا مالی طاقت منگ دا تعریفو کو بیاغو سخیل لی حج خو بطولو بیا لازیم شو خونا مالی طاقت اغا دیتا ہوئی چی تاثر دا حج خرچی او دا کمی پیسی چی تاثر دی دا زیادی دی ستا دا اصلی حاجتونو نا او دا قرزونو نا یو سلیه باغ من دی قرزه ده و ده من دی حج تی نشتی بی خود قرزی ده مسئلی که با تفصیلو کو با دی بانی دی خلق ندی پو قرزه با دو قسمه یو آغا قرزه چی تا نغخته کی با ده غطیم کی تا نیتی خودی تا لونز کلی ده با درکو او یا چا جتا لقرز در کرا غبتا بوری خطا جزما پیسی مالا راک او دا حج و رزی را لی اس دی ٹیم که با دی حج مخی که قرز باور کئی قرز باور کئی نور پیسی و سر نیشتی ماسر دا دی دا از قرز کرگو قرز باور کئی دویم قرز آغا دی چی لاغی خبال نیتی خود شوی دا یا نصبا مشهور قرز دا کشتو ندی نو قرز دی کنا یو سلی دی گاڑی رویست دی یو سلی دی کوری اغسطه یو سلی بل سچی اغسطه پا کشتونو باندی دی قرزداری دی کنن دی پتا من دی قرزه دا دی حج لطلیش یو کنن او تلیش ولی زکر چی دی دی قرزی خپل معلوم وقته او دی پا زن طاقت یینی چی اغب زور کوما دا عوامو دا مطلب دی چی بچا بانی روپی دو قرزه دنو دی حج لطلیش نجل خپه بخپه بانده چهول اما قرز داری ہوئی دو زره لقرز بی دو زره لقرز بی آغم نیتی خودی کلب ورکی خدا خبر را تنگی کرده چی پا ما بانی سده پا ما بانی قرز ده و حجل بانی نیشت بلا مسئله با دی قرز کی یاد ساته قرز با دو قسمه دا با بل تقسیم سلوه اما یو آغا قرز ده چی دا حج خرچه پاغی که اثر کئی او دوی ماغ قرز دی چی دا حج خرچه پاغی که اثر نکئی لکه یو سڑی دی پاغا باندی پنزوز ریال قرز دا او دا غیم نیٹه دا
او په حج باندې خرچه راځي 2000 ریال یا 1500 ریال. دا پیسې کدی په حج کې نو په قرضه کې څه اثر نه پرې باسي که پرې باسي نه پرېوسي. ښه یو سړی دی په هغه باندې 50000 ریال قرضه ده او په حج باندې 15000 ریال لګي. څو خیال اثر پرې باسي نو څه به کوي؟ قرضه به مخکې کي. یو سړی دی په هغه باندې قرضه ده 2000 ریاله او په حج باندې خرچه راځي 2000 ریاله او نیټه نشته دی سړی ته غواړي په دغه ټیم کې ته غواړي او دی په ځان طاقت نه نیوي دغه 2000 ریاله زما سره حج به نه کوي. حج به نه کوي دی به دا قرضه ادا کوي. خو که داسې حال وي چې د قرضې نیټه د خپله وروسته به راځي یا قرضدار ده ته هغه چا چې قرضه ورکړی هغه ورته صبر کوي یا دی په ځان طاقت ینی چې زه حج وکړم نو بیا راشم د هغه د قرضه ورکومه په خپل وخت کې نو په داسې ټیم کې حج له تلی شي او حج صحیح دی. خبله مسله یو سړی دی په هغه باندې قرضه ده او هغه چې خپله قرضه غواړي چې اوس به یې راکې او دې لړ حج له حج صحیح دی که نه صحیح؟ تو سو حج صحیح دی نه دی صحیح؟ ولې هغه خو غواړي خو دې چې له دومره تکلیف وکړو چې له لړ د حج یې وکړو حج صحیح دی او دغه کار یې غلط وکړو. یعنی د حج فریضه تیس شو ساقطه شو فرضی حج ده وکړو حج یې وشو خو کار یې څه کړی دی غلط کړی. صحیح اوجوده مسئله ما سه مسئله ده میقات ذکر کرده و کن یو زمانی ده بل مکانی ده. میقات زمانی او میقات مکانی. میقات مکانی شریعت یو زیر خوله تاکل اجدا زیره. زمانی چی شریعت یو وقت خوله اجدا زیره. پا حج که دن دوانشتی زمانی مشتی مکانی مشتی. زمانی خو منگ لکسات مخ کی ہوئی دری میشتی دی کمی کمی شوال ذو القعدة او ذو الحجة خدا عمره ده پاره کم وقته طول کال ده او میقات مکانی اغا بیا 15 دی یا 10 ساته اولنه میقات ذو الحلیفة مدینی والا میقات ده اولن سبا مشهور ده پا بیار علی بانده او ده مکین سلور سو شل کلومتر لرده دا دا مدینی والا میقات تا سوک چه بدی طرف تیری گی دا غوی میقات دوی میقات تا جحفا دیتا رابیغ امیلے کی کسی که چه رابیغ خار سرخواه کرده او دا دا مکین تقریبا 160 کلومتر لری ده او دا دا شام او مصر او مغرب او دغه ملکونه چه سوک رازی دا دا غوی میقات تا سوک چه بدی لار رازی دا دا غوی میقات دریم میقات ته یلملم او نن سبا ورته سعدیه ویل کی دا د یمن والا او څوک چې په دې لار راځي د هغوی میقات ته او دا د مکې نه تقریبا 160 کلومتره لري
سلورم ميقات قرن المنازل نن سباوت السيل الكبير ولكي دا منك بتيريو دا ميقات دا أهل نجد أو دا طائف والا وسوك چه بلار باندزي أو دا تقريبا سبينزاو يا كيلومتر دا مكينة لريده بينزم ميقات ذات عرق نسبوت الضريبة ولكي يوبل نور رمونة مشتي أو دا مكينة سل كيلومتر لريده أو دا مشرق دا طرفنا سوك رازي عراق أو إيران أو دا طرفنا كم خلق رازي دا غوي ميقات أو سوك چه بلار تيريه دا غوي ميقات نجده ميقات كم يودا تولوكي قرن المنازل السيل الكبير چه وتوي بدي بس بيا كم يودي ذات عرق السيل كيلومتر بيا كم يودي يلملم بيا كم يودي جحفة او بيا ذو الحليفة مديني دا ميقات مديني ولا دا طول نلري سلور سو شل كيلومتر خدام ميقاتنا رسول الله صلى الله عليه وسلم شريط خولي عبد الله بن عباس رضي الله عنه روايته بصحيح البخاري صحيح مسلم كده وقت النبي صلى الله عليه وسلم لأهل المدينة ذا الحليفة ولأهل الشام الجحفة ولأهل نجد قرن المنازل ولأهل اليمن يلملم أتقول رسول الله يا خودي بدا خبره هن لهن دا ميقاتنا دا غالا قولة ولمن أتى عليهن من غير أهلهن او سوق چی بدی میقاتون رازی او دغه لا قونی دا غوی میقات ممن اراد الحج والعمره خو چې حج او عمره را دی ومن كان دون ذلك او سوق چې میقاتون دن دی حرم او د میقات په منځ کې دی فمن حيث انشا كم زګی چې دا قزینه به احرام چي حتى اهل مكه من مكه مكه ولا كم زګی احرام چي مكه کې باچي یو څو مسلې د احرام سره تعلق ساتي د میقات سره دا به ذکر کو اولنۍ مسله یو سړی دی حج له روان دی او یا عمرې له روان دی او په میقات باندې تیر شو په میقات باندې تیر شو دلته کوي دا خو زما د میقات ټلیفون یې وکړو تاتا چې مفتي صاحب ته څه وایې ته خو تم دانه چې په دې مسله نه پوهېږم نو ما څه دومره نشتي ورته به م څه خو به وی کنه ځکه چې هلته به کیدی شي دا م ووایي چې دی دومره غټ مولا ځان ته ووایي دومره غټه ږیره د ته مسله نه معلومه څه به ورته وایې دغه جواب یې دی صحیح شو دا د جواب یو ایسه ده بل څه به ورته وایي چې بیا ورته واپس دا د جواب یو ایسه ده دا جواب دی پوره جواب دوه ایسې دي وروره عمره دې شروع کړې ده او حج دې شروع کړی که نه یو شروع کړی م بس بیا په تا باندې دم دی بیا په تا باندې څه دی دم دی وایي نه شروع مې لا نه دی کړی بس واپس راشه چې شروع دې نه دی کړی واپس راشه او د میقات نه احرام وتړه بیا بله مسله د دې ذکر کوم فایده که دې دغه میقات ته رانه شي دا کوم باندې چې تیر شوی دی او بله لاړ شي کار به وشي وبه شي کار ولې ولې سيد عقل خديسي وي ولك سات مخك ما حديث وچ هن لهن ولمن اتى عليهن سوچ بيت را براش مقصد دا دي چې دي حج او عمره لن نوزي چې دي زينو دي عزت خیال وساتي او دي میقات نه احرام واچ دا مقصد ته نو صحیح خبر ده دا اگر که د باز علماء دا فتوا ده چې دی بل لازم هغه میقات تر عجیب کم چې تیر شوی دی نو صحیح خبر بده وي علم عند الله کده بل میقات ته واپس شوی احرام واچي نه احرام یې سره اغه سید خدم چې کوم دی دغه کې د دم او د قربانی د مسایل دي تل وښتي سبب سبب درس کې برای شي ان شاء الله د دم چې دی دا به دی د مکی په غریبانو باندې یو ګډ تقسیمې د مکی په غریب خپل به تي زرم نه خوري
دانی چې ګرد راوستې او ټیکی میکی دی جوړی کړی دلته ورته داسې ملګري به راولې چې ځه په یو غشي باندې څو ښکاره وشو دوه ملګرو ته به ووایي چې پروګرام مې وکړو هلته به پکې دمه قسم ختمه شي نو دغه نه کېږي. بله مسله تا خو ملک صاحب مخکې ذکر کړه یو سړی د دغه علاقې نه دی لکه یو سړی د مدینې نه دی د بل علاقې نه راغی خو د مدینې په میقات تیر شو نو دی هم د دغه ځینه به احرام اچوي ځکه بعض عوام دا وایي چې لکه اوس ریاض والا دی ریاض والا میقات کم یو دی قرن المنازل دی او دی لاړ مدینې ته مدینې نه راځي مکې ته او د حج د عمرې را دی نو ذهن کې دی چې زه به لازم خپل میقات لزم نه په دې باندې چې تیریږي د قضې کې به حرام واچ. بله مسله دا هم ذکر شو مخکې چې څوک د میقات او د حرم په منځ کې نو د ده میقات هم دغه ځای دی کوم ځای کې چې دی کوم ځای کې چې دی اوسي لکه جدې والا شرایع والا او دا علاقې جدې والا دا د میقات او د څه په منځ کې دی حرم دغه ځای کوم میقات دی ها یلملم یلملم میقات ته دغه طرف ته خا پاکستان اسرائیل راځي په کوم میقات راځي پاکستان او افغانستان ها یلملم ته راغلی چې ته یلملم میقات پاکستان او افغانستان نه چې راځي او په جاز کې به اوبا ټیم کې نو دوم په دغه میقات باندې تیریږي. هلته بله مسله یو سړی دی هغه په دیسې لار روان دی چې میقات مې د سره شتي نه په دیسې لار سړی راتلی شي کې نه شي راتلی کېدی شي دیسې کېدی شي کې نه شي کېدی یو دیسې لارې چې هغه مثال کې د میقات تیا خوا پاتې کېږي او هغه طرف ته تله ګران دي. نو عمر بن خطاب رضی الله عنه چې کله دا مسله راغله نو هغه وایي فانظروا حذوها من طریقکم رواني ميقات ستا بخيل اس رازي بده خي دغه علاقه کی رازي نو اندازه ولګو چې کم زی کی ميقات برابری کی کم زی کی ميقات برابری کی بس همه قضی کی احرام واچو. بلا مسئله تجاز مسئله مسئله په جاز کی دی نو دی به احرام څنګه چی دو طریقې یا په جاز کی دن نه او یا په غیر پورت کی کم باندې چرایزی خجاز کې د نه چول مشکل په دې دي چې ټو خلک رپاسي د احرام بدلولو لپاره او الته دومره سہولت نه اوس یو سړی دی لکه پېښور د ایرپورټ نه راځي نو احرام دې په کوم ځای کې واچوي پېښور په ایرپورټ کې به واچوي بیا چې کله دا جاز تیریږي په میقات باندې له پاسه نو جاز والا ښه باقاعده اعلان کوي چې موږ ګورې لس منټه بعد په میقات تیریږو اوس موږ را ورسېدو اوس موږ واوړي په دغه ټیم کې به تلبیه وي او په عبادت کې به ورننوسي او هغه څه چې پې حرامېږي هغه به د پېښور نه حرام شوي دغه تلبیه چې دی وي په دې میقات تیر شو دغه ځینه پې حرام شو. دلته بله مسله یو سړی جدي ته لاړو او زړه کې رالو چې حج کومه یا عمره کومه نو موږ به دنه تپوس کوو جدید ته تلونکی دا په دوه قسمه دی یو جدید ته تو او په زړه کې بالکل نه وه چې زه حج کوم یا عمره کوم خو څه کار یې په جدې کې د په ذهن کې رالو چې زه حج کوم یا عمره کوم نو اوس موږ ته وایو چې ته په کوم ځای کې یې د قضې کې به احرام اچوي ځکه چې رسول صلی الله من کان دون ذلک څوک چې د میقات نه خو دی اوس د میقات نه اخوا دی او د قضې نه اراده وکړه که یو سړی دی زړه کې دا دي چې زه به د خپل کار وکړم او بیا به څه لزم بیا به عمرې لزم او دې دلته په میقات باندې تیر شو او لاړ جدې ته او احرام یې واچوه جدې نه او لاړ عمرې وکړه صحیح ده صحیح نه ده ځکه چې د ارادې شتي څنګه صحیح ده ارادې شتي او احرام یې جدې نه واچوه صحیح نه ده نو په ده باندې دم دی په ده باندې څه دی دم دی خو زه څه وکړم که دغې نه مخکې تپوس وکړو زموږ نه نو موږ ورته وایو چې نږدې چې کوم میقات دی هغې ته لاړ شي. اهمه مسله خصوصا هغه وروڼو او خویندو ته کوم چې د بهر ملکونو نه راځي پاکستان او افغانستان نه د هغوی ذهن کې دایي چې د ډېرو پکې چې دا جده زموږ میقات دی هلته به احرام واچو نه جده ګورې صرف د جدې والو میقات دی جده
د جدیوالو میقاته یا داغ کسی جدید لرس کار دپاره و آلتی پزشکی که عمری و راه جیره دراله داغی دپاره میقاته د بلچه دپاره میقات نره بلا مساله چی دم دو میقات سر تعلق ساتی یو سره ده و میقات منی تیر شو احرامی نده چوله او اراده د حج و د عمری اشتی ده بسکی ده همه مساله ده مده بدو دیسی قسم و مساله بدو قسمو ده دا مسئله با دو قسم دا اولا نی او دید اگو کلو که چه خبی پوشه یو سره ده کل چی پا میقات بانی تیری دو تلبیه اوی او اگه حج غورکو کم چی کول غواری خو احرامی نده چه ولی تو اس پا حج که ورنه نوت ورنه نوت کنه ورنه نوت ورنه نوت خو کاری دا کده ده چی احرام پا حالات کی او کار منه لیو ده کرده ده و اغا گندلی شوی جامعی ده گوستی وی مکیت چی ورسی دو علت احرام بدل کو احرام واچو اولاد حج عمره اکڑا نو بده بندی دی فیدیت الاذا فیدیت الاذا رب انشاءاللہ سبانی درس کی تاسو ووری چی احرام کی چکم کارون منه دی و بازو بندی فیدیت الاذا ده چی ویه کی یو کار پا کی داره چی گندلی شوی جامعی با ده احرام پا حالات کی نه استعمال او ده استعمال کرده ده احرام پا حالات که ده پا احرام کرده زکر چلتا ده میقات تخوان تلبیه اوی نو فیده تول اداس ده خط تفصیل به سبا که خود سری بلنده اشاره سده فیده تول اداس ده اوی گرد نده خود نور سری لکه جامعی ورکو ولی پا دین این درست که ما نیو مثلا ده تم نیو مثلا به این که شپگو مسکینانو لخوراک یا دری و رزی روجی او یا گرده لالول و ده مکیب غریبانانو تقسیم مول ده بانی ده کفاره ده خیو سره ده ده سر پا میقاتونو و دره دل نه نه ده میقاتونو نیراده کرده نه تلبیوی لو داریک ده خشندن نتله او حرام یا چوله ده او حج عمره کرده پده سره پده دم ده وسره چې دم او دغه کې فرق دی په فدیت الاذا کې فدیت الاذا کې هغه احرام شتي خو په احرام کې ناروا کار کړی دی نو هغه د میقات بې ادبي او بې عزتي نه ده کړې خو صرف دغه کار کړی د هغې جرمانه بې دغه شوه دې یو د سره د میقات خیل نه دی ساتلی دغه شان راغلی نو په ده باندې دم دی او په دم کې لازم ګډه لالول دي او دا به د مکې په غریبانانو باندې تقسیموي بازو پکی نن سبا دا مسئلی بینی دا باز مولیان و عوام چی نا نن سبا چکم حالات تی حکومت چکم نظامی خود پدی کی سختی دا او کتا دقشان پا کپڑو کی ووڑی پتا بانی سنیشتی ازان دا مسئلی دی بیدی دی میقات اگا عزت سی شو چی تا دا توی چیز بس دیسی پاورا دکی جی زورت تی سی شو دا میقات تا سد پارا یا بیا سولی شریط دا میقاتو نی خودی دا کمزوری فتوه ده ده فتوه کمزوری فتوه ده ده باز مسائلو چی میقات سر تعلق ساتی نور چی کم پاتی شو اخبا انشاءاللہ سبا بیان کو چی میقات تا ورسی نو سبا که و سبا نکه دا غیر بعد دو عمری طریقه تفصیلا اللہ سبحانه وتعالی من طول توفیق رای کی قرآن و حدیث بان دا عمل کولو